چې آیا د قران کریم تلاوت په 12 بجې کول جایز دي کنه او سجده تلاوت جایز دي کنه؟ نو ورومي جرسي قران کریم تلاوت په هر وخت کې په هر عصر کې په هر زمانه کې اوقات مکروه وي او کې استواء وي که هر وخت جایز دي قران کریم د تلاوت لپاره معنی هیڅ وخت نه راغلي. اما منځ کول نفل کول او سجده تلاوت کول دی وخت کې جایز ندي. درې وختونه دي چې یو لکه تاسو چې 12 بجې چې دته استوا وي او دوهم چې المره خيزي تر څو پوري چې یو نيزه نه ویجک سوي، دریم د مازیګر نه تر ماخامه پوري. په دې وخت کې نفل هم نشي کېدی او سجده تلاوت هم نه پکې کیږي. نو سجده تلاوت د دې وخت کې تاسو تلاوت هم چې کړی وي نو 12 بجې په وخت کې او تاسو بیا راځک شي نو تلاوت خلاص کی مشکل نشته. چې کله اذان وشو ان 12 نیمه بجې شولې یا په کوم یو بجې به تاسو کولای شي چې خپل سجده وکړي. ها او همدارکم په 12 بجو وخت کې یا د مازیګر نه تر ماخامه پورې یا سحر لمازنه ورسره تر مرخاته پورې چې و نظر لوړ شي اغه وخت نور ذکرونه هم سړی کولای شي. د ذکر یا د قران کریم د تلاوت لپاره معنی نشته. یوازنی معنی چې داغه چې ده اغه په سجده تلاوت او نفلونه کول دي. یو بل ورور محترم نجم الرحمن صاحب هغه برښنالیک را لېږلی او پوښتنه کړی چې اکثره وخت چې په جماعت کې جمع ولاړ وي نو ډېر خلک په بیړه منډې وي او جمع ته ځان رسوي. په جماعت کې منډې ویل څنګه دي وروره؟ د رسول پاک صلی الله علیه وسلم په مبارک حدیث کې راغلی دي چې تاسو کله چې جماعت ته ځئ نو منډې به نه وهئ، ځکه دا منع راغلی ده له دینه. کله چې سړی راجیږي بدنۍ راخري او داس کوي بسم الله الرحمن الرحیم وایي او نیته دی چې جماعت په طرف ځم، کله د نمونځ هم تیر شي دی په دې جمع په ثواب کې شریک او شامل له. او رښتیا هم زموږ خلک داسې چې کله پیږي چې ملا صاحب رکو ته لړ او دربه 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 منډې وي، نو په جماعت کې ادب کول پکار دي. ستونزه نشته پکې چې ته به خامخا ځان په منډه ورسوې. نو خیر ده، سړی په ثواب کې هسې هم شریک له او الله جهو عمل شاید چې ترنه قبول او مقبول کی. خادرنو یتمنو قدرمنو لیدونکو تاسو هم کولای شئ را سره په اړیکه کې شئ. دا اړیکه شمیره مهمه ده چې تاسو د تلویزیون په پرده در تبریکی هر کله مو چې دا شمیره بشپړه کړم بیا د خپل غوږی یا تلیفون او څلورمه تڼۍ کې کېږي هم دا شیبه کولای شئ له موږ سره وصل شئ، خپل پوښتنه مو مطرح کړئ. مننه درنه کوم. ښه، یو بل ورور محمد مبارک ډیر قانون ده خدای دې مبارک لدی، هغه هم برښنا لیک را لېږلی او پوښتنه کړی چې د زکات مستحق څوک دي؟ که زکات داسې چاته ورکړل شي چې هغه مستحق نه وي خو بیا هم خپله مسکینی ظاهروي او سوال کوي، هغه ته د زکات ورکول څنګه دي؟ محترم وروره، د رسول پاک صلی الله علیه وسلم مبارک حدیث چې للسائل علیک حق ولو جاء على فرس، د سوالګر په تاسو باندې حق ده ولو کانه که هغه په اس باندې سپور هم راشي، یعنی دا معنا چې دومره حسمن او شتمن وي. خو یوه خبره باید تاسو یاد ولرئ چې د زکات اصلي مستحق چې ده هغه وپېژندل شي، ښه خبره ده. او هر سوالګر ته د زکات ورکول هم نه دي پکار، نو د زکات مستحق باید سړی وپېژني او خپل مستحق سړي ته یې ورکړي. لکه تاسو چې ویل بعضې خلکو له سوال نه کسب جوړ کړی ده، نو داسې خلکو ته بیا ورکول نه دي پکار. ښه، نو یو بل ورور هغه هم برښنالیک را لېږلی، نو زموږ د اکثرو درنو قدرمنو لیدونکو برښنالیک ته ورپام شوی ده، نو اړیکې اوس راسره کمې نیسي. نو البته چې هغوی پوښتنې د برښنالیک له لارې ډېر را لېږي، نو درنو قدرمنو لیدونکو چې همدا شیبه له موږ سره وصل شوي که غواړي له موږ نه کومه پوښتنه ولري نو کولای شي په هماغه شمیره باندې چې تاسو د تلویزیون په پرده درته برېښي، نو شمیره مو چې کله بشپړه کړه نو بیا
د خپل غوږی یا ټلیفون څلورمې تڼۍ ته زور ورکړي، همدا شیبه له موږ سره وصل کېدل شي، خپل پوښتنه مطرح کولی شي. د پښتو تلویزیون د لیپتا خبرونه په ژوندۍ بڼه. نو یو بل ور نقیب الله وردک صاحب، هغه هم پوښتنه را لېږلې ده د برېښنالیک لار نه وي. زه روزانه هر ماښام بخنه دي زهرا په نوم یوه خور ده، هغې پوښتنه را لېږلې. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم جوړ په خیر خی. محمد اسماعیل ناصری له پنجشیر څخه. ناصری صاحب ستړی مه شئ، مهرباني وکړئ. خیر اوسئ، مننه. مولوي صاحب بکه د ابانو خلک مسازنه کوي د لاس، یعنې جمعه نه کوي په دو حد سه او که نهسه، یعنې اسلامي حد سه شرعي. صحیح. بله پوښتنه لرې؟ بل پوښتنه خو نه لري ناصری صاحب. نو زهرا خور پوښتنه سره لګلې وي، زه روزانه هر ماښام یوه ډوډۍ او یو قاب وریژې سپي ته اچوم، کوم فقیر یا غریب ته په دې وجه نه ورکوم چې د نن سبا فقیران او غریبان هسې په نوم دي. زما دا کار چې سپي ته دا ډوډۍ او وریژې اچوم څنګه ده؟ نو تاسو ثواب هم دومره ده لکه څومره چې د سپي او انسان په مابین کې فرق ده، ځکه کوم پاک چې په سپي او انسان کې ده نو د تا خیرات اجر ثواب کمایي هم همغومره ده. ځکه چې تاسې د یوه خبره کوئ نو زه په دې کې سره موافق، ځکه نه چې ډېر داسې خلک شته چې هغوی د خدای ډېر نیک بندګان دي، ښه خلک دي، خو هغوی بیا خپل فقر او خپل غربت نه ظاهروي. یو خو په دلارو کې ولاړ خلک دي لکه مخکې مو چې ویلي چې کسبګر دي، خو ډېر داسې خلک شته چې هغوی بیا جزه افزه نه کوي او خپل غربت نه چاته چیغې نه وایي، حال نه وایي، کالي هم زاړه وي، بڼه یې هم له لرې نه معلومېږي، کورنۍ یې هم چاته معلومېږي، اولاد یې هم معلومېږي، کوله یې هم معلومېږي چې دا خلک د څومره اقتصاد خاوندان دي. نو پکار ده چې یو مسلمان ته ورکولی شي، نو دي مسلمان سره به په ډېرو اعمالو کې تاسو شریک وي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې څوک د چا ډوډۍ وخوري، تاسې کوشش وکړئ چې تاسو خپل مال خپله صدقه وایي په نیکو خلکو وخورئ، ځکه چې نن نیکان خلک د تاسو نه مال نه خوراک وکړي نو تر څلوېښتو شپو پورې د هغو په بدن کې اثر وي د دې ډوډۍ د دې خوراک. نو څلوېښت شپې او څلوېښت ورځې د هغوی